سلام ز موږ غږ لا یاران ټي وی یوټیوب چینل څخه اورئ ز کریم الکو زیم سعودی عربستان کې پولیسو سبان د 300 زره نه سب چوي حج کوونکی ل مکی استلی په سعودی عربستان کې چارواکي وایي امنیتی ځواکونو شنبه د جون اتمه د مکی معظمې څخه په داسې حال کې سلګونه زره نه ثبت شوي حج کوونکي ایستلي چې بله اونۍ په دې هېواد کې د حج د فرضي ادا کولو مراسم پیلیږي. د سعودي عربستان چارواکو ویلي چې تیر کال دې هېواد ته څه باندې 1.8 میلیونه وګړي د نړۍ بېلابېلو هېوادونو څخه حج کولو لپاره ورغلي او د دومره لوړ شمیر کسانو د تنظیم چارې د سعودي عربستان لپاره یوه ستره اندېښنه ده. هغوی چې تازه د مکې معظمې څخه ایستل شوي دي 1,35,998 د بهرنیو هېوادونو اتباع دي چې د سیلانیانو ویزې ترلاسه کولو وروسته سعودي عربستان ته ورغلي وو او بیا د مکی په ښار کې ځای پر ځای شوي وو. د سعودي رسمي خبري اژانس په راپور کې ویل شوي چې دې کسانو د حج کولو لپاره ځانګړي ویزې نه بلکې د سیاحت ویزې درلودې. د دې خبري اژانس پر راپور کې همدارنګه ویل شوي چې پولیسو 1,015,001 یا نور داسې کسان هم د مکې څخه ایستلي چې په سعودي عربستان کې ژوند کوه خو د مکې اوسیدونکي نه دي او حج ادا کولو لپاره یې اجازه هم نوې ترلاسه کړې. په سعودي عربستان کې سږ کال د حج رسمي مراسم د روانې جون میاشتې پر 14 نیټه پیلیږي. دا چې د حج کولو لپاره سعودي عربستان ته تګ او رسمي اجازه ترلاسه کول ګران دي او هر کال د نړۍ هر هېواد ته محدود شمیر خلکو ته اجازه ورکول کیږي، په سعودي کې دننه او د باندې ډیر وګړي کوښښ کوي په غیر رسمي لارو چارو ځانونه د حج په مراسمو کې دې هېواد ته ورسوي. په تیرو کلونو کې د حجانو ګڼه ګوڼه خطرناکه ثابته شوې ده. په 2015 کې مکې ته نږدې په منا کې د شیطان په ډبرو ویشتلو د مراسمو په ګڼه ګوڼه کې خلک تر پښو لاندې شول. د حج په دغه تر ټولو خونړۍ پیښه کې شاوخوا 2,300 کسان مړه شول.